Grand Lidunko, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Po tir dars ki munga po class aw multiple sites ban khabar kadwi. Aw nan ba po quick books ke po item list ban khabar ko. Da chi pa item list ke mauzuat ziyat ho no nan ba po part 1 khabar ko sawa ta ba po part 2 khabar ko. Item list sad par istemali gi. اول دین مخ کې چې موږ نور کارونه په کوئک بوکس پروګرام کې مخ کې بوزو اول باید په ایتم لیست باندې کار وکړو ګوره کستا سو ار نو بزنس وسی نو تبن تاسو به د وینډرانو خپل وینډرانو څخه څه اخلي کاغه داخلي وینډرانی او که خارجي وینډرانی او بیرته به تاسو هغه په کسٹمر یا مشتری باندې خرڅوي کچیر تاسو څه اخلي دین مخ کې خپل وینډر د پاره پرچیز رډر جوړ کړئ تاسو باغه ټول شایان آیټمونه چې تاسو اخلي باید په آیټم لیست کې اضافه کړئ کچیر تاسو مشتری ته څه خرڅوي که اغا سرویس آیټم وسی که انوینټری وسی که انوینټری پارت وسی که انوینټری اسمبلی وسی هر څه چې وسی دین مخ کې تاسو مشتری ته انوایس جوړ کړئ باید تاسو اغه په آیټم لیست کې اضافه کړئ په دې خاطر چې تاسو وشي کولای په اسانۍ سره پاغه اغه ایتمونه چې تاسو مشتری ته خرڅوي په انوایس کې درج یا لیست دی نو کچیر تاسو دا کارونه کوي نو تاسو مجبور استئ د انوایس د جوړولو په وخت کې تاسو ځان ته به ایتمونه جوړ کړئ نو ځکه دا ضروری ده چې مخکې د دې نه چې موږ څه واخلو یا خرڅ کو اغه ایتمونه چې موږ اخلو او خرڅوي هغه باید په ایتم لیست کې اضافه شي نو د ډیرو خبرو تیریګو راځو په آیټم لیست باندې خبرې کوو چې څنګه موږ کولای شو په کویک بوکس پروګرام کې په آیټم لیست کې آیټمونه چې موږ اخلو او خرڅو هغه اضافه کو نو راځم کویک بوکس پروګرام ته کویک بوکس پروګرام کې کچې تاسو غواړئ خپل سیلز او پرچیز آیټمونه اضافه کې را بشي لیست مینو ته او دلته به په آیټم لیست باندې کلیک وکړئ دا صفه چې ګوري د دې صفې د تاریخ نه تاسو خپل ټول آیټمونه دلته په کویک بوکس پروګرام کې درج کولای یا ریکارډ کولای شي کاغه تاسو اخلي او که خرڅوي کله چې تاسو کویک بوکس پروګرام کې پاول ځل باندې آیټم لیست کمانډ راځي مخکې د مخکې نه یو کمانډ یو آیټم بل تمو سره مخکې د مخکې نه خپل پروتي او هغه په نوم د اوټ اف سټیټ یادیږي دا آیټم د کویک بوکس د خونه جوړیږي او دا موږ د هغه مشتریانو لپاره استعمالو چې کوم مشتریان د ټیکس څخه اگزامټ یعنی دغه څخه موږ سل ټاکس نه اخلو مافي د ټیکس څخه نو د هغه مشتریانو لپاره موږ اوټ اف سټیټ آیټم انتخابو نو کچیر موږ وغواړو چې نوې آیټم په کویک بوکس پروګرام کې اضافه کو د نوې آیټم د اضافه کولو لپاره په همدې صفحه کې هر برخه فرق نه کوي رائټ کلیک کوو نیو انتخابو چې کله تاسو نیو انتخاب کوئ دغسې صفحه خلاصیږي موږ سره او د دې صفحې د تاریخ نه موږ کولای شو مختلف آیټمونه چې موږ ته ضرورت کیږي که هغه انوینټری وسی سروس آیټم وسی نن انوینټری پارټ وسی که سل ټاکس وسی که سنګل سل ټاکس وسی یا ګروپ سل ټاکس وسی کویک بوکس پروګرام کې اضافه کړو او یا هم داسې کولای شو چې دغه لاند د کمانډ تاسو ګورئ دې باندې کلیک وکړئ دلته ګورئ موږ سره بل کمانډ په نیو انتخاب کوئ نو تاسو صرف هماغه صفحه خلاصه شي او شارټکټ کې د دې کمانډ لپاره چې د کنټرول ان ده دلته موږ سره مختلف کمانډونه دي سرویس آیټم دی انوینټری پارټ دی انوینټری اسمبلی دی نن انوینټری پارټ او په همدې شکل نور په دې درس کې به موږ په دغه څلور کمانډونو باندې خبرې کوو چې سرویس آیټم دی موږ سره انوینټری پارټ دی انوینټری اسمبلی او نن انوینټری پارټ دی ګورئ اول راځو سرویس آیټم ته سرویس آیټم موږ سره لپاره استعمال ګورئ که چیرې تاسو د خپل وینډران نه څه نه اخلي یعنې نور کمپنیان نه څه نه اخلي چې هغه په مشتری باندې خرڅ کړي فقط ستاسو کمپنۍ سرویسز پرووایډ کوي ستاسو مشتریانو لپاره یعنی زموږ داسې کمپنۍ ده چې هغه صرف سرویس پرووایډ کوي د مثال په طور باندې زه د فاینانشیل کنسلټنګ په نامه باندې یو کمپنۍ لرم په دې کې موږ کویک بوکس ټریننګ پرووایډ کوو مشتریانو لپاره که هغه کویک بوکس آنلاین وي او که کویک بوکس ډیسکټاپ اوسي د هغه تر څنګ مثلا موږ پروپوزل رایټنګ کوو بعضې کمپنیان غواړي چې هغې ځان ته پروپوزل جوړ کړي موږ ورته پروپوزل جوړو چې دا هم یو سرویس دی د هغه په مقابل کې موږ ته پیسې اخلو په همدې شکل مثلا د کویک بوکس ټیکنیکل سپورټ ورکو دا هم یو سرویس دی نو که چیرې زموږ داسې کمپنۍ نو موږ فقط دې کمانډ دې ونډو کې صرف سرویس آیټم د سرویس کمانډ تاریخ نه اضافه کوو او هغه په انوایس کې بیا استعمالو که چیرې موږ څه اخلو دوباره خرڅوو مطلب انوینټری اخلو دوباره خرڅوو نو دې لپاره موږ کولای شو چې د انوینټری پارټ کمانډ څخه استفاده وکړو البته
که انوینټری پارت مونږ اخلو. انوینټری پارت څه ته ویل کیږي؟ ګورئ، که چیرې مونږ خپل کمپیوټر په نظر کې ونیسو، کمپیوټر کې مونږ سره ماوز هم شته، کیبورډ هم شته، مونیټور هم شته، سی پی یو هم شته دی، هارډ ډیسک هم شته دی. دا هر یو جدا جدا دا په نوم د انوینټری پارت یادیږي. او که چیرې تاسو ټول دا سره یو ځای کوئ، دې ته بیا انوینټری اسمبلی ویل کیږي. مثلا یو مکمل سیستم ته مونږ اسمبلی ویلی شو، او دا هر یو پروژې ته جدا جدا بیا مونږ انوینټری پارت ویلی شو. نو که چیرې مونږ انوینټری پارت اخلو، بیا یې خرڅوو، هغه د مونږ د دغه کمانډ طریق نه په کویک بوکس پروګرام کې اضافه کړو. که چیرې مونږ اسمبلی لرو، یو کمپلیټ سیستم لرو، او هغه مونږ اخلو، بیا یې خرڅوو، هغه بیا مونږ د انوینټری اسمبلی د طریق نه په کویک بوکس پروګرام کې اضافه کړو. انوینټری هر هغه څه چې مونږ اخلو دوباره یې خرڅوو، هغه په نوم د انوینټری یادیږي. یعنی هغه انوینټری چې مونږ اخلو او دوباره یې خرڅوو، هغه مونږ دلته په انوینټری پارت کې ذکر کوو. او نن انوینټری پارت چې دی، ټول هغه انوینټری چې هغه مونږ د پاره نه اخلو چې دوباره یې خرڅ کوو، هغه مونږ خپل د بزنس د استعمال لپاره اخلو، چې په بزنس کې استعمال کوو، نو هغه مونږ بیا په نن انوینټری پارت کې درج کوو. زمونږ په بزنس کې کم انوینټری ده چې هغه مونږ صرف د استعمال لپاره هغه سیده نه خرڅو دوباره، هغه بیا نن انوینټری پارت کې تاسو درج کوئ. او که چیرې تاسو انوینټری اخلي دوباره خرڅوي، بیا هغه انوینټری پارت کې اٹکوئ. نو راځو اول په سرویس آیټم باندې کار کوو. په دې باندې ما کلیک وکړو. کله چې تاسو سرویس آیټم انتخاب کړئ، دغسې یو صفحه مونږ ته خلاصیږي. په دې صفحه کې بعض معلومات ستاسو د دغه سرویس آیټم په باره کې غواړي. تاسو ته وایي دغه د آیټم نوم چې تاسو دا مشتری ته پرووایډ کوئ، دا سرویس د دې نوم څه شی دی؟ زه ورته وایم چې د دې نوم دی اولین سرویس آیټم چې جوړوم په نوم د کویک بوکس ډیسکټاپ ټریننګ په نامه باندې یو سرویس آیټم مونږ سره دا دی. دنه وروسته څه کوو؟ راځو یونټ آف میجرمنټ د معلومو، یعنی واحد اندازهګیری د معلومو، چې دغه آیټم چې مونږه مشتری ته په حیث سرویس وړاندې کوو، د دو واحد اندازهګیری څه دی؟ یعنی د څه په واسطه باندې اندازه کیږي؟ مثلا که ستاسو پامې کله چې مونږ ټریننګ ورکوو، د ایچ په نامه باندې یادوو، ایچ کویک بوکس ټریننګ کاسټ دونه پیسې، هر یو د کویک بوکس ټریننګ په مقابل کې مونږ دونه پیسې اخلو. نو د دو واحد اندازهګیری څه دی؟ ایچ دی. نو راځو یونټ آف میجرمنټ، دا تر اوسه انیبل نه دی، دا انیبل کوو. انیبل باندې کلیک کوو. نو ما نه پوښتنه کوي چې تاسو سنگل یونټ آف میجرمنټ پر آیټم انتخابوي یا ملټیپل یونټ آف میجرمنټ پر آیټم انتخابوي. یعنی بعضې داسې آیټمونه دي که هغه سرویس آیټم سي، که یا انوینټری پارټ سي، یا نن انوینټری پارټ سي، چې هغه د یو نه زیات میجرمنټ یونټ لري، یعنې واحد اندازهګیري لري، نو تاسو په هغه حالت کې بیا دا اخلي. او کوئ چې نه، زه سنگل اخلم، بیا به دا انتخابوي. زه ورته سنگل انتخابوم، دغه نه وروسته نیکس باندې کلیک کوم. نو دلته وګورئ، ټول هغه واحد اندازهګیري چې په دنیا کې استعمالیږي، دغه نومونه دلته مونږ سره شته دي. صحیح ده. مثلا د ساحې دپاره صحیح استعمالو، مونږ مثلا د اندازه دپاره، مثلا د وزن دپاره صحیح استعمالو، د کاونټ دپاره صحیح استعمالو، د ساعت وخت دپاره صحیح استعمالو، هغه ټول شته مونږ سره دلته. زه دلته څه کوم؟ کاونټ انتخابوم. په کاونټ کې ایچ ته اخلمه، ځکه د کویک بوکس ټریننګ دپاره مونږ د ایچ واحد اندازهګیري انتخابوو. د ایچ په واسطه باندې مونږ دا هغه کو اندازه کوو. نو بیا دغه نه وروسته نیکس کلیک کوم، او دلته دا ایچ انتخابوم. که چیرې ستاسو واحد اندازهګیري دلته نه وي، کولی شي د ادر په نامه باندې نیکس انتخاب کړي، دلته خپله درج کړي. نو زه باک لاړم، زه ورته وایم چې نه، زما دغه په کار دی، او فینش باندې مې کلیک وکړو. نو اوس تاسو وګورئ، دلته دغه سرویس آیټم دپاره یو یونټ آف میجرمنټ اضافه شو په نوم د ایچ یادیږي. دغه نه وروسته که چیرې دغه ستاسو کوم سرویس آیټم چې تاسو اضافه کوئ، که دا مین آیټم خودی سرکار مه لرئ، صحیح شوه؟ که چیرې د کوم مین آیټم سب آیټم وي، نو بیا تاسو کولی شئ د سب آیټم انتخاب کړئ، او دلته مین آیټم انتخاب کړئ چې دا د کوم یو آیټم سب آیټم دی. زه ورته وایم چې نه، دا پخپله مین آیټم دی، سب آیټم نه دی. بل که چیرې تاسو ووایئ چې دغه سرویس چې دی، دا په کوم بل ځای کې، دا چې دی مونږ په اسمبلی کې استعمالوو، نو تاسو دا آپشن ورته انتخاب کړئ. زه ورته وایم چې نه، دا داسې یو سرویس دی چې مونږ په اسمبلی کې دا نه استعمالوو. صحیح ده. ڈسکرپشن کې تاسو کولی شئ د دې ټریننګ په باره کې داسې خاص معلومات ولیکئ چې دا ټریننګ کې کم کم پروګرامونه، کم بخشونه، کم مسایل انکلوډ دي. زه مثلا لیکم چې دس ټریننګ انکلوډس، لیکم ورته انکلوډس بیسک اینڈ ایڈوانسڈ ٹریننگ آف کوئک بوکس،
صحیح شو دغه نرسته به لیکم چې ټیکنیکل سپورت او په دې شکل نور معلومات چې دغه ټریننګ تاسو ورکوي په دغه ټریننګ کې مثلا کم مسائل چې دي انکلود دي او کم مسائل انکلود نه دي. بل کله چې دغه سرویس تاسو خپل مشتری ته وړاندې کوي دغه په مقابل کې 100 روپۍ تاسو اخلي. کچیرې تاسو دغه ریټ فکس نو تاسو کولی شئ تل خپل قیمت ولیکئ. کچیرې ریټ فکس نه وي نو تاسو کولی شئ چې دا خالی پرېږدئ. بیا کله چې انوایس جوړوئ په انوایس کې هلته ورته معلومات ولیکئ چې مثلا کیدای شي نن موږ مثلا موږ د یو څه شي قیمت چې دی 100 روپۍ ته انکړی سبا ته هغه 150 روپۍ شي یا کم زیات شي. نو په هغه حالت کې کچیرې فکس نه وي وریبلي تاسو کولی شئ هغه دلته خالی پرېږدئ. زه ورته چې نه د هر یو ټریننګ په مقابل کې زه څه کوم 15,000 افغانۍ اخلم 15,000 افغانۍ. بله خبره دا ده چې کچیرې تاسو دغه سرویس مشتری ته وړاندې کوئ د دې سرویس چې 15,000 قیمت دی د دې تر څنګ ټاکس هم تاسو د مشتری څخه اخلي. یعنې مشتری باندې ټاکس هم امپلیمنټ کوئ تدبیر کوئ که نه. کچیرې ټاکس دې اخلي نو ټاکسیبل دا انتخاب یو. کچیرې وایي چې نه د دې تر څنګ موږ د مشتری څخه ټاکس هم نه اخلو نو بیا نن ټاکسیبل انتخاب کوي. ورته ګورې هر وخت چې موږ کویک بوکس کې سرویس آیټم ذکر کوو او کله چې موږ مشتری ته سرویسز وړاندې کوو طبعاً هغه سرویس په مقابل کې چې کوم پیسې موږ لاسته راوړو هغه زموږ انکم دی. نو په چارټ آف اکاونټ کې به تاسو یو اکاونټ ولرئ په نوم د سرویس انکم چې د میاشتې په اخر یا د کال په اخر یا د روبې په اخر کې تاسو څخه رئیس یا کمبل مسول کس چې دی بزنس ته تاسو نه پوښتنه وکړي چې موږ څومره پیسې د سرویسز د طریق نه چې موږ خپل مشتریان ته وړاندې کړي دي یعنی سرویس انکم موږ څومره لاسته راوړی تاسو هغه ماته وښایئ. نو که چیرې تاسو دلته اکاونټ مشخص صحیح انتخاب کړی تاسو ته دقیق راپور ورکولی شي او که نه یې انتخاب کړی دقیق راپور نشي ورکولی. نو په دې خاطر تاسو دلته باید یو اکاونټ انتخاب کړئ په نوم د سرویس انکم چې دغه سرویس آیټم ورسره لینک شي چې څومره پیسې د دې سرویس آیټم د طریق نه موږ لاسته راوړو په هغه اکاونټ کې هلته موږ ته وښي. نو اوس راځو دلته د دغه ځای کې دغه کلیک کوو چې دلته چې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو ته چارټ آف اکاونټ راوړي. وګورئ چې په نوم د سرویس انکم موږ اکاونټ لرو که نه لرو. ګورئ دلته موږ مختلف اکاونټونه دي یو سیلس انکم دی بل سرویس انکم دی بل شپینګ ډیلیوري انکم دی. نو موږ سره دلته سرویس انکم په نامه باندې اکاونټ تیار شته که نه تاسو به دا جوړوئ. څنګه جوړوئ؟ لاړ به شئ اډ نیو ته چې راغلی دلته به تاسو نوم ورته ورکړئ سرویس انکم په نوم باندې به اکاونټ جوړ کړئ او ټایپ به څه شی انکم به دغه وروسته سیو ان کلوز باندې به کلیک کړئ. دا چې موږ سره شته نو ضرورت نشته زه دا کینسل کوم او دلته څه انتخابوم سرویس انکم انتخابوم. د نه وروسته څه کوم فقط اوکی باندې کلیک کوم. چې کله تاسو په اوکی باندې کلیک وکړو یو سپلینګ چک راځي. دا سپلینګ چک کې څه کوم ځای اشتباه اوسي هغه کولی شئ تاسو دې ځای طریق نه هغه اصلاح کړئ. دغه نه وروسته وګورئ چې کله هغه اصلاح شو تاسو ته دغه صفحه خلاصیږي او په دې صفحه کې چې کوم آیټم تاسو اضافه کړی هغه به تاسو ته دلته ښیي. ما ته وایي چې تاسو یو آیټم نوی اضافه کړو په نوم د کویک بوکس د سټاپ ټریننګ او دا دغه ډسکرپشن دی او اکاونټ چې دا ټایپ دی چې دا سرویس ټایپ آیټم دی او اکاونټ چې دا ورسره لینک دی هغه په نوم د سرویس انکم یادیږي او قیمت چې تاسو د دپاره تعین کړی 15,000 افغانۍ. نور څه ډاکومنټس تاسو د دپاره اټچ کړي نه دي. نو په دغه شکل باندې تاسو سرویس آیټمونه دلته تاسو اضافه کولی شئ. نو اوس زه څه کوم یو څو دانې سرویس آیټم نور زر زر اضافه کوم. راځم دلته رایټ کلیک کوم نیو انتخابوم دیز کې بیا سرویس انتخابوم ورته یم چې زه په نوم د کویک بوکس آنلاین هم ټریننګ ورکوم. صحیح شوه او د دپاره مې هم واحد اندازګي چې انتخاب کو ایچ مې انتخاب کو. ریټ مې د دولي کو 3,000 افغانۍ د مثال په تور باندې. ډسکرپشن کې صرف لیکم کویک بوکس آنلاین. صحیح شوه کویک بوکس آنلاین لیکم بس نور چین لیکم او ټاکس کې نن ټاکسیبل انتخابوم. اکاونټ کې سرویس انکم انتخابوم. دا ځل په ځای دی چې اوکی کلیکم نیکس انتخابوم. اوکی کلیک وکړو دا صفحه بندیږي او موږ ته هغه د آیټم لیست صفحه راوړي چې د هغه طریق نه موږ کولی شو نوي آیټمونه جوړ کړو. او که نیکس تاسو کلیک په دې مانا چې همدغه آیټم چې ما جوړ کړی دی دا سیف کړه او په همدغه شکل باندې بل سرویس آیټم جوړوم نو بیا هغه وخت کې تاسو ضرورت نه لري چې د اکاونټونه انتخاب کړئ. دا تیار فکس راځي. مثلا کوم اکاونټ چې تاسو انتخاب کړی دا تیار راځي پکې. صحیح شو دا قیمتونه شیان کولی شي بیا بدل را بدل کړئ نمونه نوی ولیکئ ورته. بیا مې نیکس باندې کلیک وکړه. نیکس باندې مې چې کلیک وکړه ګورئ تاسو هماغه صفحه ما سره پاتې شوه او هغه آیټم سیف شو. بل ځل ته راځم لیکم مثلا زمونږ دفتر چې دی پرپوزل رایټنګ هم کوي. یعنی بعضې کمپنیانې چې وغواړي
ځان ته پروپوزل جوړ کړي، هغه سرویس هم موږ ورته ورکوو. د ته لپاره هم زه څه کوم، ایچ انتخابوم، صحیح شوه؟ او ریټ کې لیکم ورته چې 10000 افغانۍ، مثلا د مثال په تور باندې 10000 افغانۍ مو لیکلي، او ډسکرپشن کې لیکلی شي چې مثلا ولیکي چې دیس پروپوزل رائټنګ، پروپوزل رائټنګ انکلوډس، یا انکلوډ بیسک ټیکنیکل پروپوزل رائټنګ. فقط یو معلومات مو لیکو، دغه نرسته اوکی باندې زه کلیک کوم، نو بیا مې دا سپیلنګ چک هغه کوته ریپلیس مې کو، او دا مې ریپلیس کو، ته دا مې ریپلیس کو. دغه نرسته تاسو سو ګورئ، د سفیت موږ راغلو، دلته موږ سره درې دانه سرویس آیټم اضافه شو. یو په نوم د پروپوزل رائټنګ یادیږي، بل په نوم د کویک باکس سټاف ټریننګ یادیږي، بل په نوم د کویک باکس آنلاین ټریننګ یادیږي. دغه د ډسکرپشن دی، او دغه نرسته بل کالم کې هغه ټایپ دی چې دا کم ټایپ آیټم دی موږ سره، د دې ټولو ټایپ چې سرویس انتخاب شوی دی، اکاونټ یې هغه لینک دی ور سره، سرویس انکم دی، او پرایس چې دی، پرایس د هر یو متفاوت دی، یو 10000 بل 15000 بل 3000. نو په دې شکل تاسو په سلهاو نور سرویس آیټم جوړولای شئ. مثلا زه کویک بوکس ټیکنیکل سپورټ هم ورکوم، دا یو موږ سره یو سرویس آیټم دی. مثلا کویک بوکس انسټالیشن دی، یا د ونډوز انسټالیشن دی، یا کمپیوټر مینټیننس او ریپیرینګ دی، کنه دا ټول سرویس آیټمونه تاسو کولای شئ هغه جوړ کړئ او دلته درج کړئ. داغه نرسته بل کمانډ چې موږ سره دی، په دې کې رائټ کلک کوم، راځم نیو انتخابوم، هغه په نوم د انوینټری پارټ دی. د انوینټری پارټ په باره کې ما تاسو سره خبرې وکړې چې څه ته ویل کیږي، نو په دې باندې زه کلک کوم، راځم یو څو دنه انوینټری پارټ اضافه کوم. دلته لیکم چې ما سره یو انوینټری پارټ دی په نوم د کیبورډ، صحیح شوه؟ زما دفتر بزنس کې چې موږ کیبورډ اخلو خرڅوي، دا سب آیټم د کوم آیټم بل دی؟ نه نه دی. مینوفیکچر پارټ نمبر کلری ویل کې کنه لري، هیڅ پرې دی. واحد اندازګیری د چې د زور تم چې ایچ دی، صحیح شوه؟ واحد اندازګیری کچیری یو یو دنه تاسو خرڅوي ایچ په نامه باندې، کچیر درجن حساب دی، بیا اډ نیو ترازی ډوزن ما غسل شل تو ګورئ، ډوزن هم شته پکې، کیس هم شته، باکس هم شته موږ سره. نو زه څه کوم، دا کینسل کوم، تم چې هم دا ایچ صحیح دی، لپاره ما ایچ انتخاب کو. کستاس په نظر باندې دا واحد اندازګیری د پر صحیح نه، تاسو صحیح انتخاب کوئ، مشکل نشته. ډسکرپشن کې سلی کما فقط لیکم چې ډیل بلاک کیبورډ، دا د ډسکرپشن دی. کله چې دغه انوینټری پارت مونږه واغستو، په دغه پرچیز انفارمیشن باندې مونږه واغستو، سینل ته ګوري پرچیز انفارمیشن مونږ غواړي چې تاسو کله واغستل، په کوم معلومات واغستو، په دې معلومات، او چې خرڅوي په کوم معلومات خرڅوي، په دې معلومات، بالکل په دې معلوماتو. دا سیلس او پرچیز انفارمیشن هغه وخت متفاوته کیدی شي. بعضه کمپنیانو کستا سو پامي، هغه مثلا کمپیوټر اخلي 4 جی بی ریم پکې، مثلا هغه کې 4 جی بی نور اچي 8 جی بی کې، نو په هغه وخت کې سیلس او پرچیز انفارمیشن د متفاوته، یا هارد ډیسک 300 جی بی، 300 شلی، هغه 1500 کې، یا یو ټی بی کې. نو په هغه حالت کې تاسو کولای شئ دا سیلس او پرچیز انفارمیشن متفاوت ولیکي، او کچیر تاسو تغیرات نه راوړي، کولای شئ دا سیلس او پرچیز انفارمیشن یو سن یو شی اوسي. بل دا تاسو ته پسو تمامیږي، ان پسو تمام شوه د کاست ټول، هغه فاینل قیمت به تاسو په دې کې لیکي. ګوري ایکسل کې موږ سره ډیر لیستونه چې موږ شیا خلک نه، دونه ترانسپورټیشن کاست شو پکې، دونه مثلا نور فود اند مینټیننس شو پکې، نور نو دا ټول به تاسو یو ځای کې چې پسو تاسو نه تمام شغه به تاسو تل کې. زورتم چې ماته دا تمامیږي په یو نیم سل په باندې، یو کیبورډ صحیح شو، دا په یو نیم سل تمامیږي. چې کله تاسو چی شي اخلي کویک بوکس کې، په چارټ اف اکاونټس کې یو اکاونټ په نوم د سی او جی اس کاسټ اف ګډ سولډ، دا اتوماتیکلی هغه سره لینک کیږي چې دا مربوط د ایکسپنس زمونږ کیږي، صحیح شو؟ او چې کله تاسو څه خرڅوي په چارټ اف اکاونټس کې، په کویک بوکس کې په چارټ اف اکاونټس کې یو اکاونټ په نوم د سیلز، دا به تاسو هغه سره لینک کیږي. نو دلته دا کاسټ زوړ تم چې دا ماته په دونه تمامیږي، دا اکاونټ خپل سره لینک دی، تاسو ضرورت نه لري چې دا انتخاب کړئ. کچیر تاسو دغه انوینټری پارت دی او مشخص وینډر څخه اغستی، یا آی خلی کول شي تاسو دلته راشي پریفرډ وینډر انتخاب کړئ. ورته ما سره یو کمپنی د پونوم د ایکس وای زد ضرورت هم چې نه، دا اوس ما ته مشخص معلومات نشته، دا زه چې کوم وینډر ناخلم، یا زما وینډران متفاوت دي، روسته بیا ته چې کله اخلم نوم ورته ذکر کوم. په دې شکل باندې د خدمو سره سیلس انفارمیشن د ماده ته ویل شي، دا معلومات بدل ته ویل کی، په کوم معلومات تاسو د خرڅوي او په سو باندې خرڅوي، دا زور تم چې ماته تمامیږي په 1.5 روپۍ باندې خرڅوم، په 200 روپۍ باندې خرڅوم، صحیح ده؟ بل ټاکسیبل دی کنن ټاکسیبل، زور تم چې یاره نه دا نن ټاکسیبل دی، مشتری نه په دې باندې ټاکس نه اخلم.
په همدې شکل انکم اکاونټ به تاسو دلته ورته انتخاب کړئ. ما مخکې هم درته وویل چې کله تاسو شی خرڅوئ په کویک بوکس کې په چارټ آف اکاونټس کې باید یو اکاونټ اوسي په نوم د سیلس، چې د کال یا د میاشتې په اخیر کې تاسو ته معلوموي چې څومره سیلس فروشات تاسو درلودله. نو تاسو به هغه اکاونټ ډیزین انتخابوئ، که چیرې اوسي انتخاب کړئ که نه یې جوړې کړئ. نو زه دلته راځم وګورئ تاسو دلته یار موږ سره شته دی که نه، بیا به لاړ شي چېرته نیو ته تاسو به نیو اکاونټ جوړ کړئ په نوم د سیلس، چې ټایپ انکم اوسي او نوم یې سیلس اوسي. دا وګوره د ټایپ چیرې دی، د ټایپ چیرې موږ سره انکم دی او نوم یې چیرې سیلس دی، دا مې ورته انتخاب کړو. د هغه نه وروسته څه کوم، راځم لاندې معلومات ته. دلته ګورې بعضې نور معلومات دي، انوینټری انفارمیشن کوانټیټي ان ای اے. ګورې دلته اول خو چې کله تاسو د په کویک بوکس پروګرام کې انوینټری ایډ کوئ، که هغه انوینټری پارټ اوسي که نن انوینټری پارټ اوسي فرق نه کوي، یا انوینټری اسمبلی اوسي، په کویک بوکس کې یو اکاؤنٹ په نوم د انوینټری ایسټ. کچیرې تاسو کوانټیټی آن هینډ دلته ایډ کوئ، هغه اټومیټیکلی زی دغه قیمت جمع کیږي چیرته، په انوینټری ایسټ کې، چې په حقیقت کې دا انوینټری ایسټ دا زموږ کرنټ ایسټ دی. په کویک بوکس کې کچیرې تاسو لاړ شئ په بیلنس شیټ کې وګورئ، دلته موږ سره یو اکاؤنٹ په نوم د انوینټری ایسټ چې هغه زموږ کرنټ ایسټ کې راځي. نو کچیرې تاسو چې شی انوینټری اخلي نو هغه سره بیا زموږ انوینټری ایسټ زیاتیږي، چې کله تاسو انوینټری خرڅوئ هغه سره ستاسو انوینټری ایسټ چې دی کمیږي. نو دلته چې دی دغه اکاؤنٹ تیار انتخاب شوی خپله لینک کیږي ورسره، دا وګوري کرنټ ایسټ دی زموږ، او کچیرې نه انتخاب تاسو انتخاب کړئ بای ډیفالټ دا او دا خپل انتخابیږي، تاسو ضرورت نه لري چې دا انتخاب کړئ. ورسره لیکلی دی ری آرډر پوینټ میکس لیکلی. زه کویک بوکس ته وایم چې که چیرې دغه انوینټری چې په نوم د کیبورډ یادیږي ما سره مینیمم شل دانو ته ورسېده، لس دانو ته ورسېده او میکزیمم شل دانو ته ورسېده، کویک بوکس ته ماته میسج راکړي چې ورور تاسو ته دا انوینټری کمه شوې، تاسو څه وکړئ آرډر وکړئ. دا ری آرډر پوینټ په نامه باندې یادیږي، ری آرډر پوینټ په نامه باندې. که چیرې مینیمم لس ته ورسېده او میکزیمم شل ته ورسېده، کویک بوکس ته ماته میسج راکړي چې ورور تاسو دا آرډر کړئ، تاسو سره دا ختم شوی دی. که چیرې تاسو سره کوانټیټي آن هینډ د دغه کیبورډ پراته، یعنې تاسو سره دغه کیبورډ اوس فعلاً ګودام کې شته، د تیر کال پاتې دي، تاسو غواړئ دا کویک بوکس ته ورسوئ نوي کال کې، که نه ستاسو مینول سیستم غواړئ دا کویک بوکس ته واړوئ او هغه انوینټری چې تاسو سره پرته ده د کیبورډ په نامه باندې چې کرنټ ایسټ دا تاسو غواړئ درج کړئ، نو کولی شئ دلته راشي انوینټری سایټ انفارمیشن ته. دا انوینټری سایټ ګوره بعضې وخت کې ستاسو کیبورډ کې کمپیوټر کې کېدای شي نه اوسي. دا کله چې تاسو ان سایټ فعال کوئ، مخکې درس کې مونږ ویلو که نه چې سایټ مونږ څنګه فعالو ملټیپل سایټس، کله چې تاسو سایټس فعال کوئ دا دلته راځي، او که چیرې ستاسو سایټس فعال نه وي دغه کوانټیټي انهین تاسو دلته لیکلی شئ. نو دا چې مونږ سایټ فعال کړی دلته د خپله فعاله کیږي، دلته راشئ. نو موږ سره درې دانې سایټونه دي، یو بغلان برانچ دی، یو کابل مین برانچ دی، یو ننګرهار برانچ دی. که چیرې تاسو دلته سو چلو کوئ دلته راشي ولیکئ چې موږ سره په کابل کې د دې نه مثلا دغه انوینټری نه لس دانې شته، او په بغلان کې مثلا شل دانې شته دي موږ سره، او په ننګرهار کې موږ سره 50 دانې دي. نو وګورئ ټوټل کوانټیټي دلته ماته ښیي چې ټوټل کوانټیټي آن هند تاسو سره فعلاً څومره ده، 80 دانې. د دې ټولو قیمت څومره کیږي؟ 2000 افغانۍ کیږي. او تاسو کولی شئ تاریخ هم ولیکئ چې دا د کوم تاریخ تاسو سره موجود دي، او که چیرې نه وي دا کینسل کوئ اس سمدل تملی کوئ. دغه نه وروسته اوکے باندې کلک وکړئ. چې کله تاسو اوکے باندې کلک وکړو نو تاسو وګورئ تاسو سره به یو بل آیټم اضافه شي په آیټم لس کې په نوم د کیبورډ، او د دم ډسکرپشن کې لیکل شوی ډیل بلیک کیبورډ دی، او ټایپ د دې چې دی دا چې کوم د دې ټایپ چې دی انوینټری پارټ دی، اکاؤنٹ چې دا ورسره لنک شوی دی سیلس دی، او ټوټل کوانټیټي آن هینډ زموږ 0 دی، او د هر یو قیمت څو دی چې موږ دا باید کله خرڅوو 200 افغانۍ. په همدې شکل تاسو کولی شئ څومره په سلهاو نور انوینټری پارټ چې تاسو دغه جوړ کړئ. زه څه کوم، څو دانې زر زر جوړوم، رایټ کلیک کوم، نیو ته راځم. نیو ته راغلم، انوینټری پارټ مې واغسته، دلته ماوس لیکم، دغه نه وروسته څه کوم یونټ آف میجرمنټ کې دا لیکم، ایچ اخلم او ډیل لیکم، ډیل ماوس انتخابوم دلته ورته، او سیلس انفارمیشن هم دا کوم، دا لیکم چې په 200 روپۍ ماته تمام شوی دی، او خرڅوم یې زه ورته په 300 روپۍ باندې، او دا اکاؤنټونه تیار لینک شوي دلته، فقط سیلس ته اخلم، او دیز کوم نن ټاکسیبل انتخابوم، ری آرډر پوینټ د دې لس لیکم، او دې خو شل لیکم. دغه نه وروسته دا ځل څه کوم، په ځای د دې چې اوکې کلیکم نیکس انتخابوم، څه کوم چې دا سیف کا، او بل صفحه هم دغه ماته خلاصه کړه چې زه نور معلومات پکې درج کوم، نور انوینټری پارټ درج کوم. نیکس مې کلیک کړ، دا سپیلنګ او دا سپیلنګ ګرامر دا شین څه کوم دا اګنور کوم، اګنور آل مې کلیک کړ، ورته چې سره کومه لیکلی ما غسې ده. بل زه راځم سی پی او دلته لیکم، صحیح شوه، یونټ آف میجرمنټ مې ایچ انتخاب کو، دلته لیکم چې انټل سی پی او دا موږ سره انټل کور آی فایف ته پکې،
او دې کې 8 جی بی ریم دې پکې مونږ سره 8 جی بی ریم شو مونږ سره او په دې شکل باندې یو ټي بی هارډ ډیسک دې مونږ سره او بس تک معلومات لیکم پکې او د خوته د سیلس انفورمیشن کوم دالی کوم او تم دمات تمام شوی دا تقریبا په 3000 افغانۍ باندې او خرڅوم دا په تقریبا په 3000 افغانۍ باندې صحیح شو نور معلومات ټول خپل شتري او ری اورډر پوینټ کې بیا لس او شل لیکم تاسو متفاوته لیکل شي فرق نه کوي د سندې چې ما ټول کلاس شل لیکم تاسو ما غو لیکي بیا روسته نیکس باندې کلیک کوم دا بیا اګنور کوم رازم دغه روسته مونیټور اضافه کوم چې یو ډیسکټاپ کمپیوټر سره مونیټور هم پکاري مونیټور کې بیا هم دلته ایچ انتخاب هم ډسکرپشن کې لیکم چې ډیل بلک او سوارلس انچا مونیټور دا نو ډسکرپشن کې دا لیکم ورته او دلته دا ورته چې دا ماته تمامي تقریبا په 1200 روپیه باندې او زی خرڅوم په 1500 روپیه باندې صحیح شو مونیټور دی نور معلومات شته د دې کې دا شل لیکم دلته دیرش لیکم او دغه نورسته اوکی کلیک کوم نو تاسو وګورئ ما سره چیو شو دلته تقریبا سلور دانه انوینټری پارت اضافه شو کیبورډ او ماوس او مونیټور او سی پی یو په دغه شکل تاسو په سلها او نور انوینټری پارت اضافه کولای شئ دغه نر لاندې موږ سره کچیر تاسو وګورئ نیو تاسو راځم بل کمانډ موږ سره پنوم د انوینټری اسمبلی دا انوینټری اسمبلی چې دا د انوینټری پارت په اساس باندې جوړیږي تر څو انوینټری اسمبلی دا مثلا ما تاسو مخ کې ویل چې مکمل سیستم ته ورکی یو مکمل سیستم د پارت په اساس باندې جوړیږي مثلا ما سره لستن کیبورډونه دي لستن مونیټور دي لستن ماوس دي لستن سی پی یو غانري او په یو مکمل سیستم کې ما ته ماوس کیبورډ مونیټور او سی پی یو استعمالي نو ته باندې دغه انوینټری پارت څخه چې هر یو نه لستنې دي ځکه ول شم لستنې انوینټری اسمبلی جوړ کوم یا کمپلیټ سیستم جوړ کوم ځکه په یو دانه کې یو دانه د هر یو د پروسیس څخه استعمالي نو ځکه ول شم ټول پکې ورسوم ګورې ما صرف سی پی یو کیبورډ مونیټور ولیکو په انوینټ پارت کې تاسو کولای شئ مثلا کستا سو کاروبار استقمار مارکیټ کې بیټرۍ خرڅوي کولای شئ ولیکئ چې مثلا ډیل بیټرۍ شو به کې 1620 چې مثلا یا 1640 ډیل لپټاپ بیټرۍ شو اسکرین شو مونیټور شو او به کیبورډ شو په دې شکل باندې چارجر شو نشان تاسو کولای شئ تل درج کړئ ما صرف کیبورډ ماوس نشان په نظر کې ونیول نو زه څه کوم انوینټری اسمبلی جوړوم انوینټری اسمبلی ته چراغ لمه اول وای نوم تصور کړئ زور نوم تور کوم چې پی 4 سیستم په نامه باندې پی 4 سیستم په نامه باندې پینټم 4 سیستم نو دیتا یونټ اف میزرمنټ څور کړئ زور تم ایچ ور کوم صحیح ده دا آی پرچیز دیس اسمبلی آیټم فرام ا وینډر کچې دا تاسو ته کوم وینډر څخه اخلي تاسو کولای شئ هغه دالته دا انتخاب کړئ تر څو زنه دا د کوم وینډر څخه نه اخلم فقط ځ خپل دا اسمبل کوم دغه نورسته تاسو کولای شي د دوه خاص شیانو لیکي خو خاص پترغون لیکي تر څو چې تاسو بل اف مټیریل نه جوړ کړئ ځکه چې کله بل اف مټیریل تاسو جوړ کی تاسو معلومات کیږي چې دا یو دانه مونته په سو تمامي نو دام چې ولیکو دغه نورسته زر اعظم زورتم چې پدې پی 4 سیستم کې مونږ سره سی پی یو پکاريږي ورونه مونږ سره مونیټور پکاريږي په همدې شکل مونږ سره ماوس پکاريږي په همدې شکل مونږ سره کیبورډ پکاريږي دا سلو شین پکاريږي او د هر یو قیمت ما ته چې د 3000 قیمت د 1200 د 200 روپۍ د جدات خرڅه تاته تمام شوې ده صحیح ده یعنی کاست څومره دی نو بل خبردار اچي څو څو دني تاسو ته پر یو پی 4 سیستم کې پکاري کیږي تم چې یو دنه د هر یو نه پکاريږي مکمل قیمت د ما ته کې ټوټل بل اف مټیریل کاست تاسو په سوبن تمامي 1500 روپۍ زور تم چې دا ما ته تمامي په 1500 افغانۍ باندې ښه په سوې خرڅې ده زرتم دا خرڅوم په 1500 روپۍ باندې خرڅوم یا فکس 1000 روپۍ اخلم تم په دونه خرڅوم ده صحیح شو په دونه تمام شوی په دونه زه خرڅوم اوس کولای شي ډسکرپشن کې ولي کې چې مثلا دس سیستم یا دس اسمبلی صحیح شو لیکم چې دس اسمبلی انکلود چې شي انکلود زرتم چې سی پی یو د خوده داش کولی شي سی پی یو مشخصات ولیکي مونیټور او په همدې شکل کیبورډ او په همدې شکل اند ماوس لیکم پکې صحیح شو دا ورته ولیکو کلم چې دا ولیکو دغه نورسته د معلومات مکمل هغه کولی شي دا ټاکس ماکس دا شین هم ذکر کړي چې ټاکس اخلي د مشتری نه پدې باندې تم بالکل دلته خو ماته استول شي اټومیټیکلی یو اکاونټ یو اکاونټ د کاست اف ګډز له خپل هغه اټومیټیکلی لینکي او دیس کې تاسو انکم اکاونټ ورکی انتخاب کې پنوم د سیلز صحیح شو سیلز ما در انتخاب کو دغه نورسته کچې تاسو سره داشته اسمبلی فعلا لري
صحیح شوه بیا به لاړ شئ لکه د انوینټری پارټ غوندې دلته به تاسو ولیکئ چې څومره اسمبلی په دیز کې ده څومره په دیز کې ده څومره په دیز کې مثلا زه لیکم کابل کې ما سره لس تنې دي دشته کابل برانچ کې نو څو غوري لس تنې ټوټل کوانټیټي نه لس تنې شو قیمت ما ته کوي چې 15000 او 1500 روپۍ کې ده لس تنې قیمت زه ورته چې نه نشته را سره داغه نه وروسته څه کوم زه اوکې باندې کلیک کوم چې کله اوکې باندې ما کلیک وکړو نو دلته دا سپیلنګ چک ټول اګنور کوم تاسو ګورئ ما سره یو مکمل سیستم جوړ شو په نوم د پی 4 سیستم د دې چې ډسکرپشن دا دی اکاونټ ټایپ چې د انوینټری اسمبلی دی اکاونټ چې دا سره لینک شوی دی سیلز دی او قیمت څه دی 1000 افغانۍ دی په همدې شکل باندې زر اعظم نیو انتخاب او تاسو کولی شئ ډیر زیات اسمبلی جوړ کړئ نور اسمبلی نن انوینټری پارټ کې تاسو کولی شئ ټول هغه نن انوینټری پارټ چې تاسو په دفتر کې استعمالوي مثلا په کده پکې تلویزیون دی پکې دا شین ټول تاسو دلته آرټ کې پکې نو په همدغه شکل باندې چې مونږه انوینټری پارټ هغه کو په همدې شکل تاسو نن انوینټری پارټ هم کولی شئ ذکر کړئ تاسو صحیح شو فقط د دواړو منځ کې تفاوت دار شي دا مونږه فور یوز ان بزنس استعمالو دا وبخې دا چې مونږه نن انوینټری پارټ دی فور یوز ان بزنس استعمالو دا چې مونږ د سیلز او پرچیز لپاره اخلو بیرته خرڅو دا انوینټری پارټ دی او نن انوینټری پارټ فور یوز ان بزنس دا مونږ استعمالو نو دا دوستانو زمونږه د نن ورځې درس کچې بیا هم تاسو سره کوم سوالې کوم موضوع کول شي خپل سوال ما سره شریک کړئ د واتس اپ د شمیرې طریق نه او دا زما ایمیل ادرس دی کوم درسي موادونو په کاري کول شي مته ایمیل وکي او دا زما د یوټیوب چینل دی کچې تاسو زما نور درسونه لاسرسي نه لري یوټیوب کې دا غنوم زما ولیکي محمد اسلام صاحب زده زما چینل تاسو ته خلاصيږي مکمل درسونه زما په دې چینل کې شته کول شي هغه وګورئ او ډاونلوډ کړئ او که چیرې زما ویډیو مخه خوشوي نو دغه ویډیو لاندې همدغه ویډیو ته د لایک بټن کلیک کړئ او که چیرې زما چینل سبسکرایب کړی نه نو په مهرباني سره زما چینل سبسکرایب کړئ ترڅو نور ویډیوګان چې زه په یوټیوب کې اپلوډ کوم تاسو ورڅخه باخبر اوسئ او تاسو نوټیفیکیشن راشي.